بحث او شننه، بحث و تحلیل پر روانو موضوعاتو خبری د بحث او شننی په خبرونه کې، تحلیل موضوعات روز در برنامه بحث و تحلیل. د افغانستان لپاره د روسیې د ولسمشر ځانګړي استازي زمیر کابلوف په دې وروستیو کې ویلي چې د سیمه ایزو همکاریو په برخه کې له افغانستان سره د سوداګریزو او اقتصادي اړیکو پراختیا ته لومړیتوب ورکوي، او یوه تر ټولو هیله بښونکې موضوع د دواړو هیوادونو ترمنځ د نړیوالو ترانسپورتي دهلیزونو جوړول دي چې روسیه، قزاقستان، ازبکستان، افغانستان او پاکستان پکې شامل دي. د اقتصادي چارو کارپوهان په دې باور دي چې په سیمه او افغانستان کې وروستیو پیښو د سیمې د هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو او اقتصادي اړیکو د ټینګښت لپاره ښه زمینه برابره کړې چې باید له پامه ونه غورځول شي. د نړیوالو ترانسپورتي دهلیزونو جوړېدل او له نورو هیوادونو سره د افغانستان نښلول په سیمه او نړۍ کې د افغانستان د پرمختګ، اقتصادي ودې، د کارموندنې، د ګرځندوی، د صنعت د پراختیا او په لسګونو نور مسایلو کې کولی شي مثبت رول ولري. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان ملي راډیو درنو اوریدونکو، ستړي مشي، وخت مو بخیر. زه رفیعالله ریحان یم او تاسو دمګړی د بحث او شنې خپرونې ته غوږ یاست. نن پر همدغه موضوع باندې بحث کوو چې د نړیوالو ترانسپورتي دهلیزونو جوړول د افغانستان پر اقتصاد باندې څومره مثبت تاثیر اچولی شي، او له روسیې هیواد سره زموږ سیاسي اړیکې څه ډول دي. د همدغه موضوعاتو لپاره سره د ټلیفون پر لیکه دوه قدرمن میلمانه وصل شوي دي، د سیاسي چارو کارپو ښاغلی توریالی حمت او د اقتصادي چارو کارپو محترم محمد عیسی مبارز. لومړی خو تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. کور مو ودان چې وخت مو راکړی دی. همت صاحب، غواړم له تاسو پیل وکړم. اوسمهال اسلامي امارات بالخصوص افغانستان له روسیې سره څه ډول اړیکې لري؟ په داسې حال کې چې څو ورځې وړاندې په روسیه کې د ماسکاو فارمټ غونډه هم ترسره شوه چې د اسلامي امارات د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وزیر هم هلته پکې وینا وکړله. تاسو دغه اړیکې څه ډول ارزیابي کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محترم ریحان صاحب، زه تاسو محترم مبارز صاحب ته د ملي راډیو ټول اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. ډېر یو ښه اقدام ده، او په کار ده چې نور هېوادونه هم له دنه درس واخلي او همدغسې عمل شروع کړي. اوس دنیا ټوله داسې شوې ده چې که ګټه وي که نقصان وي، شریک وي که د تجارتونه سره ټولې دنیا سره خپل منځ کې شروع شي، ګټه یې ټولو ته ده. او که نه وي دغسې اقتصادي بندیزونه لکه چې په افغانستان یې لګولي وو دا دوه کلو کې یا نور، نو دغې کې بیا ټولو ته نقصان رسېږي. هغه چا چې لګولي هغو ته هم نقصان ده. نو د روسیې دا کار خو ډېر ښه کار یې کړی دی، خپله ګټه پکې ده. یوازې دا د موږ لپاره نه ده چې موږ وایو د دوم ګټه ده چې دا کوم هغه تاسې ویلې چې کوم د دهلیز ترانسپورتي دهلیز دوی هغه کړی دی د پاکستان او افغانستان او د روسیې د هېوادونو تر منځ. دا ډېر اړینه ده او ډېره ضروري ده، ډېر یو ښه کار یې کړی ده، او ټول افغان ولس د ده هرکلی کوي. او حتی تېر چې د شوروي اتحاد چې کوم هغه کړي موږ وایو هغه د شوروي اتحاد هغه نو هغه ظلمونه او هغه هم انشاءالله افغانان غیرتي خلک دي، هېروي چې دغسې ښه کارونه شروع کړي د دواړو ملکونو په ګټه ده. نو دا یو دله دې نور هم لږ وړاندې قدم واخلي، او همدغه انشاءالله یو نو هغه ده چې دا پرمټ د مسکو ته د اسلامي امارت هغه وغوښت. ټول افغانان د دې هرکلی کوي د روسانو نه، او روسانو د الله پام په دې کوي چې همدغسې د خیر کارونه وکړي. همت صاحب، د سیمې او ګاونډیو هېوادونو، مثلا د ګاونډیو هېوادونو کې موږ سره چین هېواد پر اقتصادي برخه کې ډېرې همکاری کوي، او په هره برخه کې زموږ سره هغه په پښتو کې چې وایي ټټرې وهلی دی. اوس روسیه هم کوشش کوي، دا د فارمټ غونډه هم د افغانستان په تړاو باندې جوړه کړله چې دا یو ډېر مثبت ګام و، ځکه د بهرنیو چارو سرپرست وزیر پکې ګډون کړی و، خپل هلته وینا وکړله. دغسې غونډې جوړول یا د دغه دوه هېوادونو په څیر باندې ولې دغه نور ګاونډي او نړۍ او سیمې هېوادونه نه رامخکې کېږي ستاسو په اند باندې؟ هغوی خپل ځان ته خپله نقصان رسي. هغه ما خو مخکې تا ته په اول هغې کې ویلې چې په دا یو مشترک هغه ده، که ګټې دي که نقصانونه مشترک دي. او دا چین چې کومه سینه ډبولې هغوی کړې، دا صرف د موږ لپاره نه ده کړې، دکې خپلې ګټې هم نزستې دي په تجارت کې، په څه کې دو طرفه ګټې هغه وي. دا نور هېوادونه چې نه کې خپل نقصانونه دي، خو زما یقین ده چې نور هېوادونه به هم او زیاتې لږ عقل سر ته راشي او دا هغه به شروع کوي. خو د چینو د هغه نه بیا موږ مننه کوو، همدغسې د نورو هېوادونه سره د دې چې خپله ګټه د موږ ګټه به هم په کې وي، خو د دوو ګټه له موږ نه زیاته ده په کې. هر لحاظ نه هم اخلاقي ګټه په کې ده. دوی تاریخ ته ښه هغه راځي چې دا دغسې یو ښه هغه و، ظلم ونه کوو،
هیواد سره تجارتي هغه شروع کړه او بندیزونه یې ونه لګول، مثال دا یې ونه کړه. دا نو دا مونږ د دوی تاریخ ته هم ګټه ده، د دوی اخلاقو ته هم ګټه ده، او د دوی اقتصادي ګټه هم ده او سیاسي ګټه هم ده. په کار ده چې نور هیوادونه هم همدغسې د امریکا په شمول له همدغسې سیاست نه کار واخلي، کوم چې د چین روس شروع کړی ده او چې کومې غونډې جوړې باید زمونږ اسلامي امارت پکې وغواړي، وزیر د خارجه پکې وغواړي، او د اسلامي امارت نمایندګان وغواړي. په کار ده چې ملل متحد او ملګري ملتونه او اسلامي کانفرانس همغه کومه چوکۍ چې ده هغه د باید د اسلامي امارت ته ورکړي. له دغه نه د خټکۍ و خټکي نه رنګ نه اخلي، مونږ نه پوهېږو اخلي دوی چې څنګه دا رنګ نه اخلي. نو چین روس ښه کار کړی، خپلې اخلاقي تاریخي اقتصادي ګټې دي، نو باید نور برات نه کړي او خپل اخلاق هم بدنام نه کړي، ځان د ظالمانو لس نه وباسي او ځان د یو معتدلو انسانانو په لس کې شامل کړي. بله همت صاحب، کور ودان تاسو په لیکه کې راسره پاتې شئ، بېرته تاسو ته راګرځم. قدرمن مبارز، پر هیواد کې د نړیوالو ترانسپورتي دهلیزونو جوړول ستاسو په اند باندې څومره مهم دي چې تازه د روسیې د ولسمشر ځانګړي استازي زمیر کابلوف ویلي دي چې په افغانستان کې به د نړیوالو ترانسپورتي دهلیزونو جوړ کړو. ریحان صاحب، بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو ته او ستاسو درانه میلمه همت صاحب ته او ټولو اورېدونکو ته همکارانو ته. علیکم سلام ریحان صاحب. د افغانستان خو لکه څنګه چې موږ تاسو د دې شاهد یو، او پخوا هم د دې جغرافیا مثلا د مطالعې په اساس د دغه موقعیت چې افغانستان لري، د بعضې مثلا ناامنیو یا مثلا مشکلاتو یا هغه اړیکې چې موږ تاسو ونه شو کړی له ټولو ممالکو سره، پخوا لکه څو کاله مخکې چې موږ تاسو هغه کوم اړیکې سره درلودلې او مملکتونه هم نو غوښتلې چې د افغانستان یو مثلا لکه د ابریشمو لار و د یاقوتو لار و پاساس باندې کولای شي خپل راتلونکي واکې ترسره کړي، بیا د بعضې مشکلاتو په اساس یا د نورو لارو د تړلو په اساس باندې دغه ناخوالې رامنځته شوې او افغانستان له نظر نه ولوېده. نو اوس بیا د افغانستان هغه خپل پخوانی موقعیت خپل کړی ده او غواړي مملکتونه هم غواړي او افغانستان هم د دې جوګه سوی ده چې تر څو پورې څلور خواوې د افغانستان نه استفاده وشي، هم اقتصادي او هم د امنیت په بخش کې د خلکو د سهولتونو لپاره، د راکړې ورکړې په خاطر، د دې لپاره مثلا افغانستان یو ښه ستراتیژیک موقعیت ده چې دا نړۍ یو ګوټ له بل ګوټ سره وصلوي، خلیج فارس چین سره، چین له مثلا له خلیج سره، همداسې روسیا له پاکستان او نورو هیوادونو سره. نو د دې موقعیت د داسې موقعیتونو په درلودلو سره موږ تاسې ډېر مفاد لاسته راوړو، او هغه ترانزیتي لارې چې مثلا دغه مملکتونه غواړي چې خپل اموال یو مملکت نه بل مملکت ته هغه هم د افغانستان په لارې باندې مثلا ترانزیت کړي، نو د افغانستان لپاره مفاد یې خو بېخي ډېر ده. مثلا موږ تاسې د دې حد نه سو وهلی چې مثلا څومره به دې موږ تاسې دغه د ملي عواید او همداسې ناخالص ملي عواید او خالص ملي عواید هغه محصولات مثلا هغه کسر چې موږ تاسې خپل عوایدو کې لرو یا مثلا مصارفات نسو کولی مثلا موږ تاسې د خپل مواصلاتي لارې جوړې کړو یا نور اقتصاد رشد مثلا ډېر توجه وکړو. نو د دغسې تړونونو، د دغسې لیدنو، د دغسې غونډو په اساس او د دغو ترانزیتي لارو وصلولو ته موږ تاسې باید ډېر خوشبین اوسېږو، او د خپل د امنیت د ثبات لپاره باید د افغانستان دولت باید ډېر کار وکړي تر څو پر دلته ثبات وي، چې خلک وکړی چې دغه ترانزیتي لاره چې نن ښیي باید دا وسله شي، او له دې نه باید افغانستان هغه ښه عظیم استفاده ترې نه وکړي. کور ودان مبارز، تاسو ته بیرته راګرځم، تاسو هم په لیکه کې راسره پاتې شئ. همت صاحب، د غواړم له تاسو وپوښتم، اقتصادي اړیکې، هوایی دهلیزونه، راکړه ورکړه په سیاسي برخه کې د همکارۍ رول لوبولی شي؟ ریحان صاحب، زما نظر هم همدا ده چې هغه کې وایي هغه پرته وه څه ورته وایي شرعي لحاظ نه یو مسله ده چې 200 بوشکې اوبه به راباسي که لاندې یو مږه یا پیشو پرته وي په یو کوهي کې، نو اول دې هغه پیشو راباستل په کار دي، نه وروسته 200 بوشکې دا چا پیشو راونه باسي، دا سره نه چې 2000 بوشکې مو واسي هغه اوبه نه پاکېږي. اصلي کې په ښکاره سره نړیوال باید د ظلم نه لاس واخلي. دا دوه کړی په 40 میلیونه افغانانو ظلم کړی، باید اسلامي امارت په رسمیت وپېژني وپېژني، او د هغه نه وروسته دا هم ښه کارونه دي د اقتصادي او څه څه، خو دا دغسې دي لکه چې په رسمیت مې ونه پېژني، نو د خپل خپل هغه دنیاوال هغه هغه هم سرمایه کاران هم ګزاران هم نه راځي، او نور تجارت هغه هم نه راځي. بندیزونه دا تر اوسه نه دي لغوه شوي، د موږ په
په بنکونو باندې زمونږ په افرادو باندې زمونږ په تورلس کښې کسان دي پیسې هم هلته کنګل دي په رسمیت هم څوک نه پېژني. زما خو هغه دا ده چې دغسې غونډو کښې باید اوله دغه ایجنډا او ضروري هغه همدا د حتمي سوال مونږ چې د ظاهر شاه وخت مکتب ویلې یو سوال به حتمي وو. زه به پېنځه نمرې درلودلې نورو سوالو به یو یو نمره درلودله لس نمرې به ولې. نو دا رسمیت پېژندل حتمي سوال ده، حیاتي مسله ده. دا نور چې دي دا دویمه درجه او درېیمه درجه او څلورمه درجه کښې دي. نو دا هم ښه کارونه دي، بد ورته نه شو ویللی، خو ټول په ګلي ګلزار کېدلی چې تر څو په رسمیت ونه پېژنو ونه پېژندل شي. دا مونږ سره افغانانو سره ظلم ده، زیاتی ده، دغه ښېګڼو چې کوي او دالیزونه جوړوي یا نور څه کوي غونډو ته هم غواړي مونږ ترې هرکلی کوو. مونږ ورته وایو کور ودانۍ ورته وایو، خو رسمیت پېژندنه د مونږ حیاتي مسله ده، حیاتي. نو دا هم ښه ده. خو دا مبارز صاحب محترم خدای دې دغسې اقتصادي پوهان زیات کړي، د ښه اشاره وکړه چې اسلامي امارت او افغانان هم باید د نه ښه ګټه واخلي. ما هغه یو طرف ته ویلې، دوی دواړه طرف هغه کړه. خو زما نظر بیا هم دا ده چې د مونږ نه زیاته ګټه ډېرو ملکونو ده، لکه اوس چین ده، روس ته چې مونږ سره هغه کوي، د پاکستان ده، د نورو ملکو ګټې هم مونږ سره اخېستې دي. یوازې د مونږ هغه په ده کښې نه ده چې نه مونږ ورته سوال کوو، نه دا د سوال خبر ده. او رسمیت پېژندل هم د مونږ حق ده. هغه کوم شرایط چې دي څلور هغه اسلامي عمارت برابر کړي دي چې جغرافیه ده، حکومت ده، حاکمیت ده او ولس ده، هغه څلور واړه شته. نو بیا ولې هم په رسمیت نه پېژني؟ نو دا اوس تر ظلم مونږ افغانانو سره کوي. بله همت صاحب، سره ظلم ده چې په رسمیت مونږ خلک نه پېژني. ټول شرایط مونږ برابر دي، ټول د دنیا پر قدرتونو ته بایډنو ته نورو پورې ویلې چې تروغستان نه ده، القاعده ختمه ده. په همدې غونډه کښې د ایران هغه ونه ویلې چې بالکل دلته ده هغه ده چې داعش ده ته یې شکست ورکړی، پلاني ته یې دا کړي وو، ډېر هغه یې کړي. اسلامي عمارت د امنیت باره کښې د ولس د هېوادونو ګاونډیانو د امنیت خوندي ساتلو لپاره هم دوی ډېر کارونه ادا کړي. کوم څه د ټولو اعتراف کوئ، نو په اسلامي عمارت په رسمیت پېژندلو ولې اعتراف نه کوئ؟ زما خو نظر دا ده چې د ټولو اقتصادي او د نورو هغو سره سره په سیاسي برخه کښې اسلامي عمارت په رسمیت وپېژندل شي. ریحان صاحب، بله رسمیت پېژندلو مسله ډېره یو عامه مسئله ده او دا ستاسو پر اند باندې چې ډېره مهمه هم ده. خو که له دې نه تیر شو، د روسیې هیواد د فارمټ غونډه کې پر بندیزونو باندې هم خبرې شوې دي، بلکې د اسلامي امارات استازي هلته پکې ګډون درلود، هغوی خپلې غوښتنې هیلې او همدې ته ورته د خپلو فعالیتونو په دوام باندې یې ټول هلته وویل شول. پکې بغیر له دې چې اسلامي امارات په رسمیت وپېژني، دغه ډول همکاریو ته تاسو په کوم نظر ګوري؟ ولې دا هم د یو رسمیت پېژندلو په معنا باندې نه دي؟ مونږ ټول ولس اول کښې مې ویلې چې د روسیې نه مننه کوو او ډېره شکریه ادا کوو، او خدای دی حق هم وپې خپل هغه حق یې ادا کړی، هغه اخلاق کښې په ځای کړي. خو اسلامي امارت همدغسې ټولې نړۍ ته په کار ده چې دغسې غونډو کښې برخه واخلي، تر څو چې د امریکې هغه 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 فرعونیت ختمېږي. بیا په رسمیت پېژني اصل له همغه نه ټول ډار په کار ده. نو هغه نه ډارېږي چې هغه کله شین چې راغه هغه کښې بیا به یې ټول پېژني. تر څو چې په رسمیت پېژندل کېږي، زه ستا د نظر سره سل په سله موافق یم، باید اسلامي امارت هرې وړې غټې غونډې ته وبلل شي او په ملل متحد کښې د د د مړه جمهوریت هغه ته دا نن نه جواب ورکړي او د اسلامي امارت نمائنده هلته پکښې وغواړي. همدغسې اسلامي کانفرنس کښې هم همدغسې په نورو غو کومې غونډې چې کېږي، د روسیې دا یوه شاهکاري وکړله. ما خو درته اول نه ویلې چې د روسیې څو کاله مخکې چې افغانانو سره کوم څه کړي وو، د دوی په مشري هغه افغانان هېروي، ځکه افغانان ډېر غیرتي خلک دي چې څونه بدي ورسره وکړي د اخر کښې لږ غاړه کېږدي یا عدل نه کار واخلي، ظلم نه لاس پورته کښې به هغه کوي دي. نو افغانان د ما په شمول د ما له زیات روسیې ته ډېره غوسه راتله. خو یقین وکړو چې اوس مې دومره زړه ورته دعا کوي چې اول د پوتین او بیا د ټول روسیان خدای مسلمانان کړي او دنیا کښې به خدای عزت ورکړي او آخرت کښې به خدای عزت ورکړي. بله کور ودان همت صاحب. مبارز صاحب، د دغه ډول ترانسپورتي دهلیزونو جوړول د افغانستان په اقتصاد باندې ستاسو په اند باندې څومره مثبت تاثیر اچولی شي؟ ریحان صاحب، لکه څنګه چې موږ تاسې وګورو، تاسې اقتصادي وضعیت نه کوم بحرانونه چې دي او دغه بېکاري هغه سطح لوړوالی ورځ تر بلې چې موږ تاسې هغه د ورځنی خرید یعنی توان د خرید موږ تاسې ورځ تر بلې په خرابېدو ده. تاسو ته به دې حالت معلوم وي چې هغه تجاران یا هغه ټیوان چې موږ مخکې تجارتونه کړل افغانستان، ډېر په سخت هغه بد حالت کښې قرار لري. نو ریحان صاحب، د دغسې تړونونو د ترانزیت لارو وستولو د هوایي دهلیزونو جوړول هغه ټول د افغانستان په اقتصاد باندې مؤثر تاثیر لري. یو خو دا ده ریحان صاحب چې کله دا ترانزیتي لارې وتړل شي، لکه څنګه چې موږ تا
تاسو دغه مشکلات مثلا یا تاجکستان یا پاکستان یا ایران سره یا نور مملکتونو سره موږ تاسو راکړی واکړي د بعضې عادي مشکلاتو په اساس باندې یا مثلا د بعضې لفظي شخړو په اساس یا سیاسي تغیراتو په اساس باندې موږ تاسو له لارې هغه مواصلاتي لارې تړل کېږي. نو که چیرې دغه لاره ترانزیتي سي او دا د نورو مملکتونو راکړه هم په دې باندې وسي نو بیا دغه مشکلات حل کېږي. دا بیا نه شي کېدلی چې مثلا د افغانستان اړیکې که کوم مملکت سره خرابېږي لارې به پرې بندېږي. نه، دغه مشکلات ته به مثلا یو به دا سي چې دغو مشکلاتو مخه به ونیول سي. دومه خبره دا ده که چېرې دغه مشکلاتو مخه ونیول سي زموږ تاسو تولیدات په ډېر اسانه کولی شو. هر مملکت ورته تقاضا ولري په اسانۍ سره بې د دوی د سیاست پوهېدو سره د هغوی تقاضا په اساس لکه اوس موږ تاسو د خپل ګاونډي هېوادونه هغه تقاضاوې لري خو پښتانه د هغوی هغه خراب سیاست ونه سو قیسادي موږ تاسو خپل هغه محصولات مثلا زراعتي توکي هغه مملکت ته وارد کړو او له افغانستان یې صادر کړو. بعضې د دغو مشکلاتو په اساس چې موږ تاسو لفظي شخړه سره وکړله یا مثلا کوم جنګ سره وسو نو په دې باندې موږ تاسو باندې غټ تاثیر د موږ تاسو هغه زارعین د موږ تاسو تجاران ته په میلیونو ډالر توان واوښته چې بیا د دغو سیمو حاصلاتي لارو په واسطه در سره د اکواډرونو جوړه سوله هوایي دریځونو جوړه در سره موږ تاسو کولی شو هرې لاره خپله کړو او له دې سره کولی شو هغه خلک چې ښه تقاضا مثلا لري د موږ تاسو اجناس ته په دغسې ترانزیتي لارو باندې موږ تاسو هم کولی شو خپل راکړې ورکړو. دومه خبره دا ده په دې لارې باندې به یو د نورو مملکتونو ترانسپورټ هم کولی شي مثلا د تګ و راتګ بیا افغانستان هم کولی شي ترانسپورټي هغه بین المللي ستنډرډونو په اساس باندې به دوی هغه جوازونه مثلا ترلاسه کړي چې دوی موټرونه هم وکړی شي د دغو مملکتونو سره چې دوی ترانزیتي لارې لري طرق بلری مثلا موږ تاسو کولی شو په بارګیري کې مثلا موږ تاسو د موږ تاسو هغه کارګران چې هغه مثلا اجناس یو موټر نه بل موټر ته کته کوي یا مثلا یو جنه بل جته د انتقال په وخت کې دوی سره همکاري کوي یا مثلا د موږ تاسو د دې لپاره مثلا امنیتي پوستي دي نور خلکو مثلا هلته د سړکونو جوړول دي. خو د ترانزیت په لاره کې موږ تاسو یو خو به دای شي موږ تاسو ځان ته به مثلا هغه سړکونه یا لار یا موټروې باید ولرو چې په دې سره وکولی شي د افغانستان هغه اقتصادي رشد یعنې که موږ تاسو دې ته توجه وکړو ریحان صاحب نو دا په موضوع یا مثلا په فکرونو باندې د دې په خاطر موږ تاسو یو ډېر غریب هېواد یو تصور نه شو کولی مثلا موږ تاسو دا نه شو ویلی چې څومره عواید به موږ ته لاسته راځي څومره چې په دې لاره باندې عبور مرور ډېرېږي په همغه اندازه باندې عواید لوړېږي څومره چې په افغانستان کې ثبات وي په دې باندې کولی شي چې ټول مملکتونه راکړه ورکړه ترسره کړي. یو خو مثلا ټول خلک په دې باندې باور دي چې د افغانستان هغه صنعتي تولیدات یا مثلا هغه فابریکې چې هغه له پخوا نه هم په تولید کې نوم درلود بېساری نوم او اکثره مملکتونه د دوی د زراعت لکه موږ تاسو دې شاهد د زعفرانو انجدا او داسې نور جنسونه لرو مثلا تولیدېږي په افغانستان کې او دا چیز بازارونه ښه بازار ورته لرو خو د دغسې مشکلاتو په اساس باندې موږ نه شو کولی چې جهاني بازارونه کې د دې لپاره مارکیټ جوړ کړو هلته لکه څنګه چې موږ تاسو دې شاهد یو دلته مثلا روسانو یا مثلا ترکان ایرانیان دوی راځي دلته بازارونه یا نمایشګاوې جوړي د خپل تولیداتو لپاره او غواړي چې دلته د افغانستان خلک یې واخلي. نو موږ هم که چیرې دغسې اقتصادي تړونونه له مملکتونو سره ولرو یا ترانزیتي لارې ولرو او د دوی سره مثلا مواصلاتي لارې وي بیا موږ کولی شو د نورو مملکتونو کې د خپل تولیداتو لپاره داسې د اجناسو لپاره بازارونه جوړ کړو نمایشګاوې جوړ کړو هلته وکړه چې خلک هغه د موږ تولیدات وپېژني او د دې لپاره نور هم بازار پیدا شي او د تقاضا په اساس باندې همغه په همغه اندازه باندې دلته اموال ورته تولید کړو او صادر یې کړو. نو دا یو قوي ښه فرصت ده او د افغانستان په عوایدو باندې ډېر مؤثر تاثیر لري. په رشد باندې د بېکاري سطح دې سره راټیټېږي د خلکو تحصیل او تعلیم سره لوړېږي همداسې د موږ تاسو دغه ترانسپورټي د ترانسپورټ وزارت د ترانسپورټ هغه اشخاص افراد چې مثلا ډرایوران دي ترانسپورټ بخش کې مثلا دوی مسلکي دي د هغو د مسلک سطح ورسره لوړېږي کوم رقم مثلا موټروې یا لارې یا ترانزیټ چې مثلا په نړۍ کې کېږي یا د هغه محصولاتو لپاره مثلا د موږ تاسو ګمرکونه پیشرفته کېږي د دوی تعلیمات سطح لوړېږي نو بېساري عواید د دې تر څنګ د خلکو رشد هم ورسره کېدی شي
هم تعلیمی ده هم تحصیلی ده او هم با سیاسی او اقتصادی ته ډیر مفاد لري ډیر مننه مبارز صاحب تاسو ته بیرته راګرځم همت صاحب له تاسو پوښتم اسلامی امارات ته او نړیوالو ته څه کول پکار دي تر څو یو له بل سره ښې اړیکې ولرو او د دغه ښو اړیکو پر بنسټ باندې افغانستان د اقتصاد په برخه کې پر ځان بسیا کړو ګوره یو خو دا زه غواړم اسلامي امارات نه دا غواړم چې د جمهوریت غونډې ونه کړي په جمهوریت کښې داسې وه چې پاکستان سره د موږ د افغاني ګاډی به د صوبه سرحد نه خوا نه شو ته اټک کړنه خو د پاکستاني ګاډی به چې د واګن حرکت وکړو د ازبکستان قزاقستان او د ایران سرحد ته به ته یو دا به سره کوو متقابل معامله چې تا ګاډی را ځي د ایرانه دما تورخم ته ځي دمام باید د تا د ایران په هغه آخر سر ته ورسېږي پاکستان تا چې را ځي دمام باید واګه باډر ته همغه موټر ورسېږي چې د ما مال بلته کوځي او بیا کراچۍ ته بل کښې وړي تروسه جمهوریت کښې دا شو د امارت به انشاءالله یو دا کار کوي که متوجه نه وي متوجه کوم دویم مبارز صاحب ته زما هیله دا ده چې د وزارت تجارت او اقتصاد وزارت سره دا باید مشاور شي د الله په خاطر ځکه ډېر ښه فهمې ده دویمه خبره مې دا ده چې دا جنګونه خو را ځي کې دوه ګاونډیان چې جنګ را ځي لانجه را ځي سیاسي مشکل را ځي د لرې خلکو نه را ځي نو دغه د یو تړون کښې د دا شی ولیکي چې د موږ تاسو جنګ ته را ځي باید په اقتصاد باندې په تجارت باندې په لارې باندې اثر ونه لري لاره به نه بندېږي لکه دا څو ورځې مخکې چې معمولي خبر باندې لس ورځې د تورخم لاره دو بنده کړه دا د یو بې غیرتۍ آخري حق ده چې سړی د دواړو خواو بیا پکښې تاوان وي دغه د خپل اګریمنټ کښې اسلامي امارت هم ځان سره نوټس واخلي ودې لیکي څه کوم چې جنګ څه به را ځي خو لاره به نه بندېږي د یو فکر لپاره هم د یو ساعت لپاره هم د تجارتي اموالو په مخ دغه ظرافت او دغه سیاست او دغه درایت او دغه بصیرت ده باید اسلامي امارت کار واخلي بله همت صاحب له نړیوالو غوښتنې څه دا خو د اسلامي امارت څخه هیلې وې چا د نړیوالو نه مې غوښتنې دا دي چې له خوا ګوتې نه د اسلامي امارت نه نیسي دا چې په رسمه نه پېژني له امریکې ډارېږي تجارت خو ګټه ده د دوی هم ګټه ده د موږ هم تجارت دې شروع کړي کومې غونډې چې کوي دغسې دې پکښې وغواړي چې کوم د دوی په فکر شیطانانو خدیثانو ورته څه ویلي چې تاسې د ملک په خلاف افغانستان کښې دا دي هغه دې ووایي مخامخ چې د موږ نماینده د اسلامي امارت هلته ورته جواب ورکړي ملل متحد مل ملګرو ملتو غونډې چې کېږي د مړه جمهوریت هغه د نماینده دې پکښې نه وي هغه خو نور هم د موږ پسې وهي باید د ولس نماینده وي د ولس نماینده وایي چې اسلامي امارت ده باید د اسلامي امارت نماینده په ملګرو ملتو اسلامي کانفرنس او هغه کښې وي د دنیاوالو نه مې هیله همدا ده ټولو ملکونو نه چې د روسیې د هغه نه دې درس واخلي او هغه نه دې زده کړي د روسانو نه موږ سره دین شریک ده نه اسلام شریک ده خو د نورو خو موږ سره خصوصا د ګاونډیانو دین او قرآن او خدای او پیغمبر او ګاونډیتوب هر څه را سره شریک دي ولې دونه هغوی مخکې شول زه په دواړو طرف باندې خفه په همدې یم چې همدا تاریخ به دا څه لیکي چې وګورو روسانو په هغه کښې د وزیر د خارجه د اسلامي امارت وغوښته خو پاکستان او ایران او نورو اسلامي ملکونو چې کوم هغه لري او هغوی دا نه غواړي او په ملګرو ملتو په اسلامي کانفرنس کښې نمایندګي ورنه کړه دا آینده کښې د اسلامي ملکونو لپاره یو تور تاریخ پاتې شو په تاریخ کښې یو تور باب پاتې شو په ده باندې زه خفه یم خو اوس هم سر وخت دم هی چارو خوبونه را ووتې تازه یي باید سر د دانن نه ټول ملکونه که اسلامي دي که غیر اسلامي باید د روس نه یو قدم وړاندې کېږي او روسان دې نور هم لته وړاندې شي په رسمیت دې وپېژني دا نورو هېوادونو نه مې همدا هیله ده چې تاسې په بشر حقوقو دعوې کوي پېنځه څلوېښت کاله دا ملک جنګ ځپلی ده دا دوه کاله کښې م چاپري نه ښځلو پیسې را کنګل کړي په رسمیت هم نه پېژني او لس کښې د موږ تور لس لکه کسان نه دي لرې کړي مشکلات یې را چې دې جوړ کړي سیاسي فرهنګي راډیویي تلویزیوني شپه ورځ د موږ خلاف لګیا وي د موږ معمولي یو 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 ساح یو غلطۍ نه د سپین غر قدر جرم جوړوي سپین غر قدر لکه یو قشتبې کانال یو نیک کار چې پېنځه ویشت زره جریبه ځمکه ده هغه نه د میاشتو وزر را ته جوړوي نو دنیا دې لږ اخلاق زده کړي او افغانان نه دا پېنځه څلوېښت دینونو سره د نور ظلم نه کوي لکه څنګه چې دا دوه ویشت کاله یو وکړو دا دوه کاله اوزګا وکړو ظلم نه د لاس واخلي که خیر نه رسوي د خدای لپاره خو د نور شر نه رسوي خپل تاریخ دې له ده نه نور نه بدرنګوي له ده نه دې نور نه جوړوي بله ډېره مننه همت صاحب مبارز صاحب غواړم وروستۍ پوښتنه له تاسو ولرم د سیمه ایزو همکاریو په برخه کې له افغانستان سره د سوداګریزو او اقتصادي اړیکو پراختیا څومره مهمه ده د سیمې ګاونډیو او بالخصوص د افغانستان لپاره یو خو لکه څنګه چې ته وایې د دغه تجارتي اړیکې یا د اړیکو ټینګول که هغه په تجارت بخش کې او که هغه مثلا د
صنعت د تبادلې په بحث کې او هغه که مثلا زموږ ستاسې د ظرفیتونو د رولو په بحث کې دا د هر مملکت لپاره مثلا فرق لري. د هر مملکت هغه اصول یا مثلا تجارت تر افغانستانه مثلا فرق لري. یو خو دا ده چې تجارتي اړیکو په ټینګولو سره موږ تاسې به د هغوی د هغه تجارتي اړیکو باندې پوه شو چې آیا تجارتي اړیکې څه معنا مثلا تجارت د هغوی هغه مثلا پالیسیانې طرحې پلانونه کوم قسم تجارتونه هغه دي مثلا پرمخ وړي، کوم تجارت د هغوی لپاره مثلا مفید ده. لکه څنګه چې موږ تاسو ګورو دغسې لکه خام مواد دي، هغوی اکثره مملکتونه هېڅکله هغوی خام مواد مثلا نه صادروي نور مملکتونو ته. هغه دي غواړي چې خام مواد په خپل مملکت کې پروسس کړي، د دې پروسس نه وروسته یې مثلا نور مملکتونو ته صادر کړي. موږ تاسې هم باید دغسې د نور مملکتونو نه کچیرې د مثلا دغه تجارتي اړیکو سره ټینګ باید دا ترې نه زده کړو چې څنګه هغوی هغه خام توکي مثلا پروسس کوي، د پروسس طریقې ورته نه زده کوی. په بل دا ده چې د تجارت په برخه کې مثلا موږ تاسې ګورو د هغوی هغه محصولات یا تولیدات چې مثلا تولیدوي یا مثلا زراعتي توکي یا مثلا د مالداري په برخه کې، نو د هغوی د پروسس طریقې موږ ترې نه زده کوی کوم قسم مثلا پروسس کیږي او ښه بازار ته پیدا کیږي. دغه د ترانزیتي یا مثلا تجارتي یا د بازارګرانۍ بحث دا ده چې موږ تاسې کولی شو په دې سره نورو نه یو څه زده کړو. دغه ستونزې چې مثلا موږ لرو او یا دغه خراب اقتصاد او یا د موږ تاسې هغه مخ پر وړاندې هېوادونو کې چې مثلا موږ تاسې راتلو څنګه وکولی شو چې په پیشرفته مملکتونو کې راستو، نو دا په دې نه شي کېدلی چې موږ تاسې په خپل کور کې ناست یو خپل هغه خبرې به سره کوو. په دې باندې نه پرمختګ کولی شو او نه د پرمختګ ځای ده. نو همدغه اړیکې دي، همدغه تجارتي اړیکې دي، همدغه مثلا اقتصادي اړیکې دي، سیاسي اړیکې دي چې خلک کولی شي مملکتونه په دې باندې پیشرفت کوي. کله چې د مملکتونو خلک پیشرفت وکړي نو دې سره اوتومات مثلا د دوی ظرفیتونه لوړ دي، د دوی تجارت هم متفاوت کېږي، میکانیزم کېږي مثلا راوړ کوي، د دې سره مالداري، له دې سره مثلا د معدن په کینګلو کې همداسې نور مثلا د اپارتمانونو د سړکونو په جوړولو کې مثلا د مواصلاتي لارو د تړونونو تړونونو له نورو مملکتونو سره د تجارتي تړونونو لاسلیک کولو کې دوی کولی شي مثلا ښه مهارتونه پیدا کړي. نو د ما ارزو دا ده چې څومره وکولی شي هر مملکت سره د موږ تاسې باید اړیکې کېوي، د دغو اړیکو په اساس د هغوی نه هم باید وغواړو. ولې موږ تاسې یو ډېر غریب هېواد یو، هغوی نه وغواړو چې د موږ د تعلیم په برخه کې موږ سره کومک وکړي. د موږ هغه محصولات چې مثلا دلته تولیدېږي او په جهان کې د لپاره مثلا بازار نشته، یا مثلا که بازار هم وي نو هغه غواړي چې مثلا هغه شکل ته یا جنس ته یا مثلا تعداد ته کوالیټي ته کوانټیټي ته مثلا تغییر ورکړي، نو د هغو دوی د تقاضا مطابق باید د موږ ټولو کارمندانو ته مثلا په دې برخه کې تعلیم ورکړي، تر څو پورې دغه تغییر سره موږ وکولی شو یو ښه اقتصاد جوړ کړو، یو ښه اقتصاد ولرو. نو ریحان صاحب همیش باید موږ تاسې لکه څنګه چې موږ تاسې که چیرې کلي کې ژوند کوو ګورو ولسوالۍ کې مثلا هغه ظرفیتونه لوړ وي، هغه تجارتي مثلا اړیکې لوړې وي، همداسې ولایتونو کې همداسې کارونو کې، نو د دې سره کولی شو د نور مملکتونو سره هغه هم چې پیشرفته وي لکه چین مثلا، روسیا، سوډا، داسې نور مملکتونه موږ تاسې همسایه هېوادونه خو په جای پرېږده دوی سره خو اوس هم کولی شو چې موږ تاسې یو اندازه ورسره هغه اقتصادي ټټرې ورسره ووهو. خو خیر بیا موږ تاسې غواړو چې مثلا داسې امریکا، اروپایي مملکتونه، روس سره او چین هېوادونو ته خپل تولیدات صادر کړو او دغه تولیدات هم خوښ کړي او د دې لپاره بازار هم پیدا کړو. نو ریحان صاحب دا د موږ تاسې د تجارتي اړیکو یو مفید او باید د دې د دولت چارواکي او د افغانستان خلک خوشبینه اوسي. له دې نه چې کچیرې موږ تاسې مثلا نظامي بخش کې نورو بخشونو کې ډېر پیاوړي یو، خو دغه بخش کې مثلا اقتصادي بخش کې لږره موږ تاسې کمی او کاستي لرو، نو د دې لپاره هم باید همدغسې لکه نظامي بخش کې موږ تاسې تکړه یو باید په اقتصادي بخش کې هم تکړه اوسو. زخته زیات من کور موادن قدرمن مبارز به او همت سیب چې برخه مر سره وغسل تاسو دواړو مننه. د افغانستان ملي رادیو درنو وريدونکو دا و د بحث او شنې خبرونه چې درته وړاندې شو، تر بیا چې تاسو برنه حضور کړم په لوبه خون کې خدای مو سپارم. خو وخت او خې چاره.